نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصوم لي وأنا أجزي به أو كما قال صلى الله عليه وسلم عزيزانو دادا رمضان شريف مياشتا او نن اول جمعه ده اول خو دمره مهرباني وکي چې په دې ملک باندې ډېر عذابونه نازل دي خو یو عذاب دی د روژې شپه او د روژې ورځ ړومبی او د اختر شپه او د اختر ورځ ړومبی په تمامو کلو کې په تمامو اجرو کې په تمامو بازارونو کې بل خبره نه روزه وا او نه وا دانی دې کې روزه شتا او نشتا اختر شتا او نشتا پلان شتا او نشتا اری او سړی د ځان نه د مولا د پیازه زوی جوړ کړی او ته به وایې چې دا اسلام چې دی دل ټول بس په ده کې حسر دی روژه خراب شوه یا اختر خراب شو په آرام کې دې ملک ته وګورئ دې لعنتونو ته وګورئ چې په موږ باندې نازل دي او تاسو دې خپلو خبرو ته زما غوږونه خلک وخوري روژه شته او نشته چې څو ګوان وو څنګه ګوان وو یو ته مې هغه ورځ په ټېلیفون ووې ما دې یو ګوا پکې ستا د مور مېړه اوس پوه شوې ته مونږ نه خطېږي یو دی الله پاک داغ چا بیڑا تبا کی چاچ دی ملک کی دارو یت ہلال کمیٹی جوڑا کر بیڑا تبا دا خوچ نور ہے تو قبر کن خدا تبا کی چاچ دا رویت مردار کمیٹی جوڑا کر سنان مذہب دی پک شیعہ پکے دے وابی پکے دے بریلے پکے دے دیوبندے پکے دے کہ گوان ورشی والا یو منی بلی نہ منی بلی منی بلی نہ منی بلی منی بلی نہ منی پخپلو کی بیا پکے یو بل تیرا بیکاٹو کی اور یو تیو تختی دو ناستی پخپلو کی عزیزانو دا میں واو رہے چه دو دری سو کالونا پا
پنزوس کالا پکی دمامو شو قسم پا خدای دے چه زما سکار دے چه زخل کو دا پار اخپل ایمان خرابو او خل کو دا پار اخپل دین خرابو او دا شریعت پا معیار یو شادت برابر نہیں نو دا چاپلار بین رانو نکی عزیزان شپک گوان علماء پکیو تبلیغیان پکیو فطلاق القسم خورو د پیر پشپا چی مونگ میں آشلی دلی او دوی تا جوار چی دا دسی واو کا دسی واو کا دسی واو کا دسی واو مزه ور سره نه یم یو کونټه سره یې په دې سنبای کې ومنم چې دا تاسو نه ځان نه دغه مجوروي پاران کې نه خوراکم مردار حرام لباسم حرام سکونتم حرام زمون خوراکونه پلی خلین پلی تی شان و شوکتم پلیت و مردار یو روجی دا پارا زان نا دا بزرگ جمیل زان زوج زان دی نستاسو دوا دا دا سی دادا زده مانا سو پختنم نشی کولی و خدای تا گوری دا خبری پری کم از نواری چی دا بل پسری ستا سکار تو خود سے شہر کپ جنازہ کی چمڑے کرو تھی امام کی اور تو ادری دی اور جنازہ کئی مڑے دا چگا وہی چلا جنازہ اس وقت اور نشو وہی تو خود مڑے زما پہ مخ کی زپوئے گا خدا پوئے گا زپوئے گا دین پوئے گا زپوئے گا مذہب پوئے گا بتا تمہیں وہی چوی نہیں سا بس نہیں سا اب یا دی خلق تھا گور درے سلور ڈالی دی پڑے پاکستان کی الکا روجہ دیونی نا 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 والی پٹی وی اعلان نہ دے شوی پٹی وی اعلان نہ دے شوی پر ریڈیو اعلان نہ دے شوی چی دچا دین او ایمان ٹی وی او ریڈیو ای ادا مسلمان پچے نی نا ٹولو آئے چه دا چا ایمان تلویزن وی او دا چا ایمان ریڈیو وی ادا مسلمان بچے نی نو دے دا پارا میں در تا پرور والے اپیل کو چه دا باس ادا مکاو دا باس مکاو واحد جماعت قاسم علی خان دے پٹول پاکستان کی چی دا درے سو کالونا دا چر خرید شوے دے چر دا دے خطیبان تول امر پا جیلونو کے دا انگریزان و زمانہ کے پراتے تولو واحد جماعت دا نو دے وجنا دا بسونا دو مکاوی روجہ دینی ہوئی جا پخلا دینی ہوئی آسی منی ہوئی لدہ سے وقت آسی منی ہوئی جدا زان ورکا سپیخ کارش روجہ خو دا چاوی روجہ خو دا اہل بدر ہوئی چی دا روجہ میاشتوا او دا بدر دا جنگ اعلانو شو چه دا بدر دا جنگ اعلانو شو یو خضا وچ اغیر دو بچی رو لے گا پیغمبر تا دا یو عمر یو لسکالو او دا یو عمر دیر لسکالو معاذ و معاویز چه دا دوارا بم دا بدر جنگ لزی
رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته چې نه بچیا تاسو زه د مور خدمت کوئ. هغه ورته لې چې مونږ مور راځي ګلی چې تاسو بځئ ویل خدا تاسو کې چې کم مشر دی د جنگ لار شي او چې کم کشر دی نه دی د مور خدمت کوي. نو کشر ورته وایي یو لسو کال وا د یو لسو کالو کشر ورته وایي نن د یو لسو کالو چې شي پوخ د خنزیر بچی پی جوړ شي. دا زمونږ بچی څنګه دی؟ دا څه اولاد دی؟ دا څه بچی دی؟ هغه ورځ یو ملا نه جاب تپوس وکړ چې زه ښځې ته ستن وایم چې بچی نه راوړي. هغه ورته نه نه ناجی دي مال ورته وایي چې ستن نه د خېټې نه هغه شی وباسا چې دا دله قوم اډو زیات نه شي. دا د زیاتېدو قوم نو کشر ماشوم پیغمبر ته وایي چې یا رسول الله زه د دې مشر ورور نه ډېر تکړه یم دی دې پاتې شي د مور خدمت دي کوي او زه به لاړ شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې خدا تاسو دواړه په کوشته ورشئ چې کوم یو بلکې تکړه یې نو بیا به زه هغه بوز. نو دا کشر او مشر چې څه وخت کې سره غیږ په غیږ شو کنه نو دا کشر دې مشر ته په غوږ کې وایي چې لالا تا ته ښه پته ده چې را پرزولی خو دې نه شم ځکه چې ته لوی او زه وړوکی یم خو ته په خپله ځان را وغورځوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما در سره ولیږي کینی تا نرستو به زما زندگی تباوی. نو مشر ورې په خپله ځان را وغورځولو او پیغمبر په ملا وټپولو ویځی الله دې ستاسو مل شي. اوس د روژې میاشت د بدر میدان ته چې رسی ماخام شو اوس په دې تاسو سوچ وکړئ چې درې سوه دیارلس کسان مجاهدین او اته توری وي او دوو که درې آسونه وو دی بروجه په سبا ته کړي روژه ماته څه شی روژه ماته شوه یا په اوبو ده یا پارسه ده جنگ شروع ده دښمنه راغی کجوري ورسره دي دو صحابه یو یو کجوره په منځ نیمه کړ نو نیمه یو صحابي وخوړه او نیمه بل په دې روژه ونیوه او سبا له توره په لاس کې ده د بدر په میدان کې جنگ کی لگی. اندازه کوئ اس مسلمانان دا خلق وو که مسلمانان نن گئی دیتا تاسو سوچو که چه پا یو خجورا دو کسان رو جنی سی او سحر لے تورا پلاس کدا او دا بوجعل من دی سری سرا پا جنگ
دلتبا پیغمبر پکی دے سہال چد صحابہ ہو دے امغ حال زمین گم سہال چد صحابہ ہو دے امغ حال د پیغمبر پیغمبر دعا کر سدعا کر یا اللہ کت غواڑی جستا نمغستو والا دے گزم کے پسر سوک پاتے نشی نادرے سو ادیارلس کسان ٹول شہیدان کا کدا غواڑی جستا نمغستو والا دے سوک پاتے نشی نادرے سو ادیارلس کسان شہیدان کا او کنا داوے زمانوں رستوں والا دے سوک پاتی شی نو دے دے دری سو دیر لس کسانو امداد ہوتا نو سچلو شو اول دری زر ملائکی دا اسمان نرا کزی شوی دا بدر جنگ تا اور پسی پنز زر نور را بے سلاست آلاف من الملائکت منزلین او بخمسة من الملائكة منزلين اتزر ملائكي دا بدر ميدان ترالي پیغمبر تاوی فکر مکوا ارس عمر طاقت دا کافر اچی دا پیغمبر اس فرشتی پاسون سوری دی سپین پتکی پسر دی او کافر نصر لڑکی گی او نیول نور کے زمازی زان زمازی گر ٹیم او دا بدر پا میدان کے دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جنڈا ہوتا ہے عزیزانو دا بدر میدان مالی دلے رہے زوالت لے کم صحابہ چپ بدر کے شہیدان شوی داغی قبروں اصحاب ابن مغیر وغیرہ دا تول اس ملتدی ورو کے ہندے دیوال تے تو اس اندازہ کوئی چھ دا ار پشکال ناشتا دا گرمائے ہر پشکال او پیشمنے داسی کرے دے او سہر لبیا دا چاو ننتا سو رو جماعت پسکوئی دے پیشمنی بیا سشے خورئی او دورہ دے تور ہم بیاد سے تور زمین بیاد سے خلق خود دغو مسلمانان خود دغو دین خود دغو ننتا کی دین دے زیزان تا دین دارو ام زکل اکل دا گورم پا ایمان در قیام چی زخپل زان تا او گورم پل زانتا نظرم چی پا خدا قسم چی مانا دا سرکنو مردار سپیم خده کم پمن سپی چی پا سرکو گرزی اغان دا بجلی گر مولانا خده ولی اگا پا من سپی سربا سوردی دی جن مر بشی اگا سربا دخپل زندگی اس حساب نکی گی ما سربا دخپل زندگی تول حساب نکی گی عزیزانو نم دا چاکری
چې په کوم مالت کې اوسېږي، په کوم کلي کې اوسېږي، په کوم کندی کې اوسېږي، او پټه غوندې دا پته نه لګولي چې هسې نه چې د چارو جماعت یې نه. که په کلي او په کندی کې او په مالت کې یو سړی روجماعت یې نه او پېشمنۍ همداسې وکړو، نو الله به ټول کلی او ټول مالت په جهنم کې بیچ. ټول علاقه به په جهنم ته ځي. ولې؟ دا څو پیغمبر عملی طور دنیا ته ثابت کړی دی چې د ځان نه به اول د بل خیال ساتي. مونږ داسې کوو؟ مونږ داسې کړي دي چې د روجماعت په ټیم کې مونږ ته دا پته وي یا چېرې تحقیق مونږ کړی؟ ټول علاقه به په الله جهنم کوه کنه ته کراوې راول را روانی او زمبای زمبای بکی گیو تو چل دے پی جی سے قسم ختم شروع کرے. اس دا خبر مان ہم چا تکو سکو ودا فیضان چ ختم کی بیا پیسے جی نو ما ہر تولی چا فیضان چ ختم باندې پیسے وانه لی یا امام پر امامت کی دے امامت اجرت وانه لی لب سکر امام بسکر حفظ بسکر. یو د متقدمینو مذہب دے او یو د متاخرینو مذہب دے. ار مولانا گورا دا تپوسو نم مکو ما با دے خبر پوئی دے بچی چل تا سکین پٹکے پسری او پا مسئلہ والانی پا تا ستا دا علامہ ڈبرانی خکاری. ار مولانا با دا تپوسم نکو دیکھ یو د متاخرینو مذہب دے او یو د متقدمینو مذہب دے. د متقدمینو مذہب دا دے چې اجرت باندې امامت یا تلاوت وغیرہ دا جائز نه دی. متاخرینو دا فتوا ورکړې ده، اوس اجماع د امت په دې شوې ده چې که مدرس په درس پیسې ونه لي اب څه کوي؟ بل روزگار درس سره کېدای شي نه؟ ماته ووایي یو سړی چې د سهار نه والا تر یوې بجې پورې درس کوي بل کار کولی شي؟ حافظ بل کار کولی شي؟ امام بل کار کولی شي تر پنځه وخته امامت کوي بل کار کولی شي؟ نو د خوا چې خلقو کې اخلاص ہو او دې خلقو کې قناعت ہو. اس خلقو کې اخلاص نه دی پاتې او دې کې قناعت نه دی پاتې. لہذا کدا نشي نو د دین هغه ایسال چې کوم د امامت یا د حفظ په ترې باندې دی اب ختم شي. تاسو خسر مولانا تپوسو کوئ چې خو داسې غوري او لکپتي وي هغې نه تپوسو کوئ چې جدا جد تپوس به همیشه د محقق عالم نه کوئ. په دې پېښور کې ما نه بیا ځان له تپوس وکړي چې دا تپوس چا نه پکار دی. زه به بیا درته وښیم چې واحد سړی په ټول صوبه سرحد کې هغه دی چې هغه نه دا تپوس پکار دی. نو زما عزیزانو مسلمانان همغه وو او روجي همغه وي. زمونږ نه روجي اوس په دې ته وګوره کاغذونه تقسیمیږي چې پنځه منټه د پاسه بم پکار دی که درې منټه د پاسه بم پکار دی که شپږ منټه د پاسه بم پکار دی که خوله دې ټپه شه د مرګ په نار. خوله دې ټپه شه خو که پنځه منټه د پاسه وشو که اووه منټه وشو که لس منټه وشو اللہ دے تپا شنو دا اس دا جگڑی شئی دے یا دا باس شئی
اوس درته نورې ګډې وډې نشم ویلی. روژې مې د پخله غصه خو ډېره راغلې ده. خو یو حدیث مې درته ړومبې کې وویلو چې الصوم لی و انا اجزی بی. الله وی روژه زما ده، واحد شی روژه ده چې هغې کې ریا نه راځي. منځ کې ریا راځي، حج کې ریا راځي، زکات کې ریا راځي، هر شي کې ریا راځي. روژه داسې شی دی که ته یې پټه غوندې اوبه مو بوس کې یا روټه یې وخورې نو پته چاته نه لګي سوا د الله نه. روژه داسې شی دی که نه؟ نو چونکې په ټولو عباداتو کې روژه بې ریا عبادت دی، بې ریا، نو الله وایي الصوم لی، روژه زما ده. و انا اجزی به، او د دې جزا او اجر بس زه ورکوم. بعضې علما وایي چې دا روایت داسې نه دی، دا روایت داسې دی چې الصوم لی و انا اجزی به، روژه زما ده او د روژې په بدل کې به روژه دار له زه ورکړلې کېږم. خدای وایي د روژې په بدل کې به زه ستا شم. الله، نو چې د یو روژې په بدل کې خدای زما شي، نو دې ځان ته وګورئ د یو روژې په بدل. نو عزیزانو شان جوړ کئ، پیغمبری شان جوړ کئ، د صحابه و شان جوړ کئ. نن په دنیا کې قسم په خدای دی چې یوه ډله ده چې زما په نظر کې ډېره خښ کړ، یوه ډله ادا تبلیغ والا نه، یعنی دغه ډله پنځه شپږ کاله وړاندې یو جنگ اخبار کې یو ټکی لیکلی، د ریوند اجتماع ختم شو. نو هغه لیکلي چې ریوند کا اجتماع ختم ہوا، ریوند کے لوگ کچھ بچھڑے ہوئے صحابہ نظر آتے تھے، داسې ښکارېدل لکه د صحابه و نه چې رست پاتې شي. خدای هم دې سره ولګوه او دا رنگ در کې خدای پیدا کا. خو په صحیح معنو کې داسې نه چې درې ورځې په تبلیغ کې لاړ شي او په څلورم ورځ د جبرائیل علیه السلام په تمه درې ورځې جومات ته لاړ شي، که نه په څلورم ورځ درګه جبرائیل علیه السلام ډېر لیټ شو رانغی، درې ورځې مې منځونه وکړه یا تبلیغ کړه. نه نه نه، څه پکې در پوها را کښود سر سبز سم در پہارا کشود سر سبز سن خاک شو تا گل برو ید رنگ رنگ. مولانا روم وی وی که زرگونه بارانونه پکاری باندې وشي کانه نه گل کی، که گل کی که ته ځان ګل کول غواړې نو خاورې شه چې رنګ رنګ ګلونه ونی. عزیزانو ځان خاورې کړه، کنزل درته څوک کوي. سلام پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام ان پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. پاگا چاہ دے سلام بھی چوا اور دے کنزلی اور دے کنزل کو بدل کے بے دعا ہوتا سبھی ای بکنزلی ہو کر او دی گو یا اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. یا اللہ زما دے قوم تا ہدایتو کے نکوئی خدا ہے پوئی. نو عزیزانو ار وقت وائے چیز نہ پوئی. و ان من العلم ان تقول لا اعلم، دام علم دے چ تو وے چیز نہ پوئی. دغه پیغمبر بوتاله کیو
بزرگ وئی جہادی دو جہان دا اس دا شہر مدینے وچ گر ہے اس محبوب دا ہر مسلم دے سینے وچ یہ ماہ رمضان ہے اللہ دا احسان ہے لٹ لو رب دیاں رحمتاں مسلم اس مہینے وچ جس دے دل وچ کفر تے کینے اس نے نیوائنا شہر مدینے جس دے دل وچ کفر تے کینے اس نے نیوائنا شہر مدینے ساری عمر گزارے بیڑا کفر حسد تے کینے وچ عرش کرسی لوح قلم بے شک نالے بیت الحرم